اوس دویم مینستا سو نیو مینا ګلرنګا د ګلرنګ د پاره یو سو ټپی ګلرنګ د پاره یو سو ټپی کو مخکې ودا ثانی مینا هم دا ډاله وی چی او جانا نستا پجدا کی لکا خارو پنارو کلی او خبرو ما کتونکو افسر افغان سی ورسر ولاړ دی او په دې کې څه شک نشته دی چې افسر افغان صاحب چې کوم د ولس لپاره غوچتي وي کوم د شعر او ادب لپاره دوی کار کړی دی ورسره ورسره چې کوم د براډکاسټر لپاره دوی کار کړی دی هغه تاریخ دومره بې وفا نه دی چې دوی د خدمات به هیر کړي افسر افغان صاحب ستړی مشي او په خیر راغی ډېره مینه او احترام AyazRaza صاحب رښتیا خبره ده عزیز لالاوی چې ستاسو خبرو چې انداز کولای دی واه زما د مینې دا جواز کولای دی او څوک په کونتر او څوک په ځانو مین خو پښتانه وایي چې باز کولای دی تاسو ډېر خپل انداز دی تاسو مال مینا راکړو دا خبره مې ډېره خوښه شو چې تاریخ دومره بي وفا نه دی حقیقت هم دا دی چې په دنیا کې یو وفادار چیز دی هغه تاریخ دی نو تاریخ څوک هم نه هېري دا سپارښت دی دا خېګړي ډېر مینا او احترام خوشاله یم چې تاسو سره ولاړې ما بل خبر دا وي چې خا غوي چې بلی وای مطلب ځان ته بخنه وای خو چې بلوي نو الحمدلله ماشاءالله زه په تاسو فخر کوم چې ته زمونږ هغه ملګری یې تاغه برودکاسټر چې خلک تیستای او خلک وای چې افسر افغان چې کوم خدمات شروع کړی دي په 13 چې د شانګلې دولس د پاره چې کوم په دا د کویلی په کان کې وی لګیا دی هغه ته کوم ستونزې دي نو مونږ په دې باندې ویاړ کو مونږ تاسو سره ولاړ یو خو دا راته وایا چې ډیر خلک وای چې افسر افغان دوه دنه پس خېشته شو نو زه خلکو دا وایم اوس که نروی نو غوګونه دی خپل پریکی چې زما نغمه سړه نه شو لاس را شو نو زمونږ خایس حسن واده ک په حقیقت معنی کې د خپل مینی سره وشي د واده چې کم خپل دایری دی لوازمات دی هغه پوره وی احساس پکې وی درنواله پکې وی پختو پکې وی حقیقت دا دی چې واده سړی نه یوازې سرمن خېسته کوي بلکې دا سوچ خېسته کوي دا فکر خېسته کوي او اباسین سه وای ته که څه غرور کوي یوازې په سرمنه دا حسن بهر دی او زما حسن دننه زبردست نو حقیقت دا دی چې ګلويش مینه دا غي احساسات او به په 13 ګلويش چې ما سره په دغه یو کلنی سفر کې یو خو د ګلرنګ په شکل کې یو ډېر خط تخلیق زمونږ غيګ ته راغی الله ما شاء الله مبارک شه ډېر مبارک شه رمن کوم او دوی مدا چې ګلويش پوره په دې یو کال سفر کې ما سره ډېر زیاته د صبر د ناکام د مینې محبت لمن نیولې و زما کارونه زما مصروفیات ولست رسید شعر ادب ټپا صحافت ریډیو سټیزن جرنالیزم هغه ما سره ډېر ناکام کړی دی نو دغه ناکامونه دغه مینا دا واده د پښتونولي د سړی یقینا چې خېسته کی د افسر افغان او د ګلویش بابي ګلرنګا مطلب ماشوم راغله کما ماشوم راغله سنوم به دا سی یونیک یونیک یونه ماشوم کراغله نو هغه به هم یو درن پښتون نوم بو تک دمه یا به ولسیاری یا به پتمنی یا به خوشالي یا به ننګیالي او قبل لوراله نو یا به برخنای یا به رنای یا به زلای زه غواړم چې زمونږه پښتني اقدار دی ژوند دی او اکثر ما د خلک دا وای چې زمانه نه وشو خلک ډیر جدیدیت تلاړو د یونیورسيټي ته ځي کالج ته بزي زه یم چې لندن ته هم زین د خپل رنگ سره بزي ماشاءالله سوچ سره بزي د خپل نوم سره بزي خپل نوم سره بزي دا راته وای چې زنه خلک دا وای چې راشد خان راشد سره د واده نه پس تاسو چې کومې غړې کی دي لګي شان بیلې شوې دي جوړې ډېر راغله د ځکه چې یو طرف ته خو اوس ماشاءالله شان دی لبار بار منډي وای ټینګ شو او دلته هم کورونه در باندې ډېر دوسه خدمت هم کوي شعر او ادب لمنډه وای نو راشد خان راشد خود نه خفه نه دا سیده د راشد خان راشد د سوند چر د زما د وجه نه ده دا د راشد د وجه نه ده یعنی هغه د خپل واده دومره مصروف کو چې هغه اوس ما به ځان نه چره رسوله مخکې با دا و چې ما واده کړو به هم راشد ته ټیم ورکول هغه ما سره تل راتلو اوس چون کې دا زمونږ یو اخلاقن فرضوم جوړیږي دا هغه خزه دا انتظار کوي کور دی نو هغه ته چې خیر دی خزه له مملک ټیم ورکول دا انسان دی په کار د جدي انسانيت په سترګو باندې دی توکته شي نور که راشد را په ځان را رسول شي نو غم به نه کې وای زم مخ کې تلې شو ما خو ستا مخ کې کېدې نه شو ما احترامن په دغه غزغل کې شاته پاتې یو واه واه اول مینستاسو ګولويش او وس دویم مینستاسو نوې مینا ګلرنګا د ګلرنګ د پاره یو سو ټپی ګلرنګ د پاره به یو سو ټپی کو مخکې به تاسو نوې مینا هم داسې د مخکې چې به مې کله ټلیفون کو زنګ به مې وو هونه ګلويش ته به مې ته څنګه یې خې سي اندې څنګه اوس چې فون کوم زم ګلرنګ څنګه مینا تقسیم شو مینا تقسیم شو به دېم ګلويش مطلب د ټون غټر کی باندې بچی دي رقیبان او د رقیبانو نه ماته راځ شو وای چې دا ما ډیر مخکې لیکلو دوه شیرونه وای چې چا دومره قدرېونه کړ چې داخله کې خپل کړو څوک
دومره چاپلوسګرو چې بلها خلک خپل کړو او په دیوې ما چې خپل کم رقیب جان په دواړه مخه یا څومره لوی هنر دی چې زما خلک خپل کړو واه زبردست ګل رنگستاني وی مینه چې کومه ده ګل رنگ ترې ډالې وی چې او جانان ستا په جدای کې لکا خارو پنارو کلی او خبرو ما او جانان ستا پی غور را کنو سترگی میٹی ٹکڑے پزڑا خوشحال شو ما او دانی مشپا بویدا لونگونو چرتا د پیغلو اتنو نا شوی دینا زبرتز دینا میرا بانی قدر منو دا یاد رضا آفیشل چینل نا آپ سر افغان زمونگ دا سر گل تاسو آوری دو دوی ممینا دو دوی تاسو آوری دا او کتلا چی گل رنگ دا اللہ دا ورطا گل رنگ گل رنگ گل رنگ کی و اللہ تعالی دا ورطا زمونگ دا طول و ما شمانو چی دا چا بچیوی دا غوی سر نیک عمل استر کی او پا دی امید چی تاسو بنی نینه ویلاغ دا ایاز رضا سر خواه کرده وی ایاز رضا با پیوبل ویلاغ کی دیوبل سلیبریٹی سر ملاوی گی ترغی پوری خواد عباد و بریالیو سه